د مهمو خبرونو سرټکی تو توب امدار از د روخنی غورزنګ لپاره سره کرخه دغه غورزنګ د ترکمنستان برېښنا لیک په اړه د حکومت پریکړه نه مني. آقای رئیس جمهور، آقای رئیس اجرایه، خطابم از این آدرس به شماست. این فیصله کمیسیون حکومتی توست، نه یک کمیسیون ملی. ایران د طالبان و مرستندوی په افغانستان کې د داعش پر اخوالی په اړه ویره له طالبانو سره د دغه هیواد د مرستې دلیل ویل شوی. د روسي لوبغاړي پر وړاندې د هیواد د فري فایټ لوبې د اتل بریا. احمد ولي وتک په یوې ستونزمنې لوبې کې خپل روسي سیال ته ماتې ورکړه. او پر روسیې د بندیزونو تمدید په اړه د جیوه ډلې هوکړه. لوی الله په سپېڅلي نامه قدرمن دوستانو السلام علیکم. تاسو له یکس خدیدې مال خبرې ټولګې لیدونکي یاست. ویان مسعود شیرزای. محمد حسن اقیار د ملي امنیت ادارې له بند څخه خوشې شو. د ملي امنیت ادارې تایید کړی چې حسن اقیار دوه ورځې مخکې د طالبانو مشر ملا اختر محمد منصور ته شهید ویلي و چې د یادې ادارې له لورې ونیول شو. یوې سرچینې یک ټلویزیون ته ویلي چې ښاغلی اقیار د یو لړ ژمنو او یو شمېر قومي مشرانو په منځګړیتوب خوشې شوی. نوموړی په دې وروستیو کې د یک ټلویزیون په عامه خپرونه کې ویلي و چې اختر محمد منصور شهید شوی. د روښنایي غورځنګ حکومت د ترکمنستان 1500 کیلو واټه برېښنا لیږد په برخه کې په توطیې تورنوي او خبرداری ورکوي چې دغه غورځنګ به هیڅکله له خپل دریځ څخه په شا نه شي. د پخواني ولسمشر دویم مرستیال کریم خلیلي د حکومت له مشرانو غواړي چې د کمیسیون پریکړه د خلکو لپاره د منلو وړ نه ده او حکومت باید خپله پریکړه باطل اعلام کړي. د ولسي جرګې او شمېر غړي د کمیسیون پریکړه یو اړخیزه بولي او ټینګار کوي چې په نږدې راتلونکي کې به د عدالت غوښتنې په موخه بیا واټونو ته راووځي. د روښنایي غورځنګ په ظاهره له خپل دریځ پر شاتګ نه کوي. نن یې غونډه وکړه او د 1500 کیلو واټه برېښنا د لیږد په اړه د کمیسیون د پریکړې په غبرګون کې خپل دریځ روښانه کړ. د ولسي جرګې ځینو غړو چې دغه غورځنګ کې برخه اخیستې وه د کمیسیون پریکړه حکومتي وبلله او ټینګار یې وکړ چې حکومت د روښنایي غورځنګ او خلکو پر وړاندې چلوټیو په حال کې دی. دوی د ملي امنیت شورا او سپیددار ماڼۍ دغه چلوټۍ کې ښکېل بولي. او کمیسیون ملی نبود، او کمیسیون حکومتی بود. کمیسیون حکومتی از اول معلوم بود که نتیجه نداره جز تایید فیصله 11 ثور حکومت وحدت ملی. فیصله کمیسیون حکومتی مورد تایید ما نیست. سازان ارگ و سپیدار خاطر جمع باشند که ما اسیر دسیسه های اونها نخواهیم شد. از همه دوستان در فضای حقیقی و مجازی میخواهم مراقب دسیسه نفاق افکنان ارگ و سپیدار و شورای امنیت باشید. شعارهای ما تغییر نکند. شعارهای ما مسئله تطبیق ماستر پلان اصلی برق کشور و امتداد لین 500 کیلو ولت از مسیر بامیان میدان وردک هست. د ولسي جرګې او شمېر غړي هم د عدالت غوښتنه کوي او زیاتوي تر هغې چې د دوی غوښتنو ته مثبت ځواب ورنکړل شي مدني اعتراضونو ته باید دوام ورکړي. یک تاجک تبارم، زبان من فارسی است، دین من اسلام است، مذهب من عدالت، عدل، دادخواهی و آزادی، مبارزه علیه فرعونها، قارونها و بلعم باورهاست. من با این مذهب من انسانم، ما برای عدالت جمع شده ایم. من یک هزارم، من یک پشتونم، من یک بلوچم، من یک ترکمنم. د پخوانی ولسمشر مرستیال محمد کریم خلیلی هم مدنی اعتراضونه د عدالت غوښتنې لپاره بولي او د خلکو په ملي اعتراضونو باندې ټینګار کوي. کریم خلیلی د ملي یووالي حکومت له مشرانو غواړي څو د ترکمنستان د 1500 کیلو واټه برېښنا لیږد په اړه د کمیسیون پریکړه باطل اعلام کړي. د نوموړي په وینا د روښنایي غورځنګ به هیڅکله هم تر فشار لاندې را نه شي. کمیسیون حکومتی که خود شما انتخاب کرده بودید خیلی خیلی جانبدارانه
هم فیصله کرده و هم تلاش کرده ولی در چوکات جانبداری باز هم واقعیت های انکار ناپذیر را نتوانسته انکار کنند. لدیولان دروشنه غورزنگ توران شوی بو چیزینی پت لاسونه د شخصی موخه د ترلاسه کول لپاره حکومت باندې فشار لاوړل په موخه د روشنې لغورزنګ څخه کار اخلي. په دې وروسته کې حکومت د ترکمنستان د 500 کیلو واټ برېښنا د لیکت په اړه یو کمیسیون جوړ کړ. کمیسیون پریکړه کړې چې د ترکمنستان د 500 کیلو واټ برېښنا مزیدې د لږ لګښت او د لارې د لنډوالي له امله د سالنګ له لارې تیر شي او له دې سره سم د مرکزي ولایتونو ته برېښنا ولېږدوي. د کابل په ځان آباد کې کونډو ښځو پرته له هېڅ سرپرستي د ځان لپاره پناه ځایونه جوړ کړي. دغو ښځو هڅه کړې څو په دغه تپه کې د پناه ځایونو په جوړولو سره ځان ته د ژوند اسانتیا برابره کړي، خو هغوی د خپل او ماشومانو ژوند وضعیت له امله اندېښنه څرګندوي او له حکومت څخه غواړي څو دوی ته د کار اسانتیا رامنځته کړي. نورحال په رپورټ کې. بی بی امینه هغه میرمن چې کلونه کېږي د کورنۍ پرته ژوند کوي. دې میرمن د کابل په جنگ کې خپل خاوند او درې زامن یې د لاسه ورکړي. له هغې ورځې 13 کلونه تیریږي. بی بی امینه د خپل ژوند کیسه داسې کوي. انورګر فروشی کردم، خیاطی کردیم، چس فروشی کردیم، د خانه مردم کار کردیم، مخصد نفقه اولاد خود پیدا کردیم. بی سرپرست میرمنې په هغه هیواد کې چې نوم یې افغانستان دی ډیرې دي. دوی له پامه غورځول شوي او د غږ رسونې ځای نه لري. بی بی امینه اوس له دوو لمسیانو سره د کابل په زن آباد کې ژوند کوي. د کابل زن آباد هغه ځای چې یو شمېر کونډو میرمنو د خټو له خښتو ځان ته جوړ کړی او د یوې مړۍ پیدا کولو لپاره کار کوي. هغه څه چې دلته مهم دي هغه د دې میرمنو یووالی او ډله ییزې هڅې دي. دا میرمنې په ګنډلو او لاسي صنایعو اوبدلو باندې خپل ژوند تیروي. تابکای اولاد ما بره سپندگری کنه، تابکای اولاد ما بره موترشویی کنه، تابکای شما بری در سر زرک استاد چوی. از خدای خود میخوایم، از امت خود، از خود شوی مردانگی چیز میکنیم که مثل یک مرد واره کار کنیم، خود ما بایگدوزی کنیم، خود ما خیاطی کنیم، خود ما یک چیز جور کنیم. د دوی لمنزه د کابل زن آباد داسې میرمنو ته هم ځای ورکړه چې د ژوند ترخی کیسې لري. وقتی که با مادر پدرم بودم به مکتب و میرفتم آن مکتب نمیتم رفته به خاطر خواره دیده. سیاموی هغه نجلۍ چې مور او پلار یې څلور کاله وړاندې کابل کې یو ځانمرګي برید کې وژل شوي او اوس له اوو خویندو او یو ورور سره ژوند کوي. وایي خپله نشي کولی ښوونځي ته لاړه شي او درس ووایي، ځکه اړه ده چې خویندو او ورونو ته یوه مړۍ ډوډۍ پیدا کړي، خو له حکومت نه غواړي. ما از دولت خواهش میکنم به ما کمک کنه که تا بیادرهای دیگه هم خواله دیگه مثل ما ول نشه مکتب بره. دې ځای کې ژوند هغه څه چې فکر کېږي آسان نه ده. کیدای شي داسې میرمنې هم وي چې خپل ژوند کې د پام وړ بدلون راولي. زنایي کې چې کل د چهار مشکلات از این وی به چی است. ما از دولت این می خواهش داریم که از این بیچارگی و بیکاری ما را بکشه. خو هغه څه چې ډیر دردونکې دي دادی چې هیواد کې د جګړې دوام له امله د دې تپې د اوسیدونکو شمیر مخ په زیاتېدو ده. آیا په افغانستان کې د یو بل زغمل او فرهنګي تنوع حس شتون لري او کنه؟ څه عوامل لامل شوي څو د افغانستان خلک د یو بل زغمل او حس توان ونه لري؟ نورحال په چمتو شوي ریپورټ کې. د لومړي ځل لپاره د مدني ټولنې فعالانو هغه ورځ ولمانځله چې کیدای شي ډیری د افغانستان له جګړې ځپلې ټولنې سره بلد نه وي. به کار یکی دیگه کار ندارند. د یو بل زغملو او فرهنګي تنوع نړیواله ورځ د مدني ټولنې فعالان، د پوهنتونونو استادان او ځینې اوسیدونکي د یو بل زغملو د فرهنګ د رواجولو په موخه راټول شوي، ځکه د ټولنې پرمختګ د خلکو له یووالي سره تړاو لري. هغه څه چې دلته یې په اړه بحث کیږي. ای روز به مسابقه یکی از روزهای بسیار پرارزش برای شناخت انسان و انسانیت و تمامیت انسانها همیشه مطرح شده و همیشه مطرح خواهد بود. افغانستان هغه هیواد ده چې آن د نظام جوړښت د قومي ویش له مخې شوی. اوس ډیری په نظام کې له دې لارې امتیاز اخلي. حکومت قومي نه، امتیازګیري به نام قوم. ما من حیث یک پشتون خود د چیرې استاد سیاف نمیشناسم. خب سیاف پشتون است، اما خود د چیرې استاد سیاف نمیشناسم. ما شاید با سیما سمر رابطه بسیار بهتر داشته باشم از ایدئولوژیک.
ما خود در گلبودین پتر نمیشناسم، ما خود حتی در کرزای نمیشناسم، پس او از من ماندگی نمیکنه. مور به هیچ پشتون قبول ندارم، او یک کسی است که بنام پشتون امتیاز گرفته. لدا دا اول وضعیت سره آیشونی ده چه دیو بل ده زغمل و طوله نبولرو فرد نجات پرست تصورش نیسته که همه مردم فکرش نجات پرستانه است. یک نجات پرست فکر میکنه که جان همه دنیا نجات پرست است، همه مردم بالاخره دشمنند. این در حقیقت همو پارانویایی است که همه در او دچار میشن و فکر میکنن که یک نجات پرست فکر میکنه که تمام مردم دنیا دشمن هستند. څرنګه کولای شو چې د یو بل زغملو ټولنه ولرو؟ هغه ستونزې چې افغانستان ورسره مخ ده، آیا دا ډول څه شونی دي؟ تنوعات فرهنګي را بپذیریم، به مو اندازه ما میتونیم پیشرفت بکنیم. هر قدر که ما بخوایم از این مسائل دور باشیم، یعنی زیاد به نفع ما نمیتونه باشه. گروه های سلطنتی یونسکو په 2001 کال کې د می 28مه د خبرو او پراختیا لپاره د تنوع فرهنګي ورځې په نوم نومولې، او ډیری هیوادونه هر کال دغه ورځ د پرمختګ او د ټولنې د هوساینې په موخه لمانځي. خو افغانستان کیدای شي یوازینی هیواد وي چې له څو لسیزو راهیسې له توکم پالنې کړیږي، او دغه ښکارندې د خلکو پر وړاندې ډېرې ستونزې رامخته کړي. او دا هم څو نړیوالې پیښې. د جی وډلې یا د نړۍ صنعتي هیوادونو د روسیې بندیزونو تمدید په اړه د جنوري له میاشتې هوکړه وکړه. د نړۍ و صنعتي هیوادونو یا جی و مشرانو په جاپان کې د دغه ډلې دویمې ورځې غونډې پر مهال د روسیې پر ضد د بندیزونو تمدید په اړه هوکړې ته ورسېدل. د برټانیا لومړي وزیر ډیوډ کامرون اعلام وکړ چې د جی و ډلې پریکړه نیولې څو د روسیې پر ضد بندیزونه تمدید کړي. د برټانیا لومړي وزیر ویلي تر هغې چې د مینسک هوکړه لیک په بشپړ ډول اجرا نه شي، د روسیې پر ضد بندیزونه به پر ځای وي. د هیواد فری فایر لوبې اتل احمد ولی اوتاک اتلسمه بریا خپله کړه. ښاغلی هوتاک تیره شپه په یوې ستونزمنې لوبې کې د خپل روسي سیال پر وړاندې د لوبې ډګر ته ولاړ چې وتوانید خپل روسي سیال ته په ماتې ورکولو سره د هیواد په سپورټي برخه کې بل ویاړ ثبت کړي. هوتاک تر اوسه په هیڅ لوبې کې ماته نه ده لرلې. د افغانستان خلک په روسیه کې د هوتاک له بری سره خوشحاله شوه. هوتاک تر اوسه په خپلو کړنو کې هیڅ ناکامي نه لري. تیره شپه یې خپل روسي سیال ته ماتې ورکړه. آزاده مبارزه خطرناک ورزش دی، خو د بدن د غړو د ماتېدو او زیانمنتیا په اړه د ټولو اندېښنو سربیره افغان لوبغاړي یوازې د خلکو د سرلوړۍ لپاره مبارزه کوي. تیره شپه دغه بریا احمد ولي هوتاک ترلاسه کړه. نوموړي خپل روسي سیال ته سخته ماتې ورکړه، څو خلک یې خوشحاله شي. هوتاک په داسال کې د مسکو د وسپنیز کس پر وړاندې د سیالۍ ډګر ته لاړ چې پلویانو یې ډېر تشویق کړ. د هوتاک لوبه دریم راوند ته لاړه، خو ډېر ګمان کېدی چې سیال یې جګ قد لري او کېدی شي چې د پلویانو له تشویق څخه یې کار واخلي او د لومړي ځل لپاره هوتاک ته ماتې ورکړي. خو داسې ونه شول، خو یوري نو خبر چې افغان یې پر وړاندې ولاړ دی. په پایله کې 15 دقیقې پای ته ورسېدې. افغان استازي د افغانستان په ورزشي کړنو کې بله بریا ثبت کړه. د باز محمد له بریا وروسته دا ځل هوتاک خپل روسي سیال ته ماتې ورکړه. څو د روسیې اتلان تل د افغانستان د وسپنیزو لوبغاړو پر وړاندې ماتې خوړلي پاتې شي. له دې وړاندې باز محمد مبارز هم خپل روسي سیال ماکسیم کاتکوف ته ماتې ورکړې وه، او له روسیې څخه یې د اتلولۍ جام افغانستان ته راوړ. درنو لیدونکو دا وه د دې مال خبرې ټولګه چې تاسو ته وړاندې شوه. تر بیا هم په لاس فارم ښاده او سوکاله اوسئ. پاتې شپه مو نیکمرغه.